السلام علیکم ملګرو، په دې هیله چې راته روغ او جوړ به وئ. بیا هم نجیب الله زیرک د پښتو ژبې یوټیوب چینل ته ښه راغلاست. د وټ ټول به راته روغ جوړ او د صحت کلمې مو پر تن وي. ملګرو، په دې ویډیو کې تاسو ته زه دا ښایم چې څنګه کولی شو جاوا اکلیپس پلس MySQL د دې ترمنځ چې کله موږ تاسو اړیکه جوړوو نو موږ تاسو یو فایل ته ضرورت لرو. تر څو هغه فایل موږ تاسو سیټ اپ کړو، له هغې نه وروسته موږ تاسو کولی شو د جاوا اکلیپس او MySQL ترمنځ اړیکه جوړه کړو. نو فایل د JDBC په نوم دی. نو څنګه کولی شو چې جاوا DBC موږ تاسو ډاونلوډ کړو، اکلیپس کې کنفیګر کړو. نو راځو ملګرو، تاسو په نت سره کنیکټ وئ. له هغې وروسته به تاسو په یو د خوښې براوزر اوپن کړئ، خلاص به کړئ. له هغې وروسته به په سرچ کې ولیکئ div.mysql. نو ملګرو، تاسو به راشئ دلته ډاونلوډ کنیکټر جې باندې به کلیک وکړئ. بیا به ملګرو دلته راشئ پلیټفارم انډیپینډنټ به انتخاب کړئ. له هغې وروسته دغه یو فایل به تاسو انتخاب کړئ، زیپ. ډاونلوډ باندې به کلیک وکړئ. بیا به راشئ دلته nothing just start my download. نو ستاسو ډاونلوډ به شروع شي، یو څه انتظار به ورته وکړئ. نو ملګرو، ډاونلوډ بالکل پای ته ورسېدلو. راځو دلته شو ان فولډر دلته کلیک کوو. نو دغه فایل چې دی ډاونلوډ شوی دی خو په زیپ فولډر کې دی. نو تاسو په دې باندې ډبل کلیک وکړئ او ایکسټراکټ ټو باندې به دلته کلیک وکړئ. همدې ځای کې به څنګه شي، له زیپ فولډر نه راوځي، اوکې به یې کوئ. نو له دې ځای اوس ځو. دغه دی بالکل ملګرو، فایل ایکسټراکټ شولو. نو اوس ځو چې څنګه کولی شو موږ دغه کنفیګر کړو. او اوس ملګرو راځو هغه ډاونلوډ شوی فایل MySQL کنیکټر جاوا هغه اوس موږ خپل اکلیپس ته اډ کوو، تر څو زموږ د جاوا اکلیپس کنیکټیویټي له MySQL سره پیدا شي. نو تاسو به راشئ اکلیپس ته. دلته ملګرو ما د کنیکټیویټي لپاره کوډ کړی دی. دغه کوډ تاسو لیدلی شئ. دغه زه لومړی رن کوم، خو دغه کوډ به یو ایرر ورکوي. نو تاسو ملګرو دلته ګورئ چې no suitable driver found for JDBC MySQL local host dictionary. زه په ډیټابیس کې له ډکشنرۍ سره مې کنیکټیویټي جوړه کړې دی. دغه ډیټابیس سره زه غواړم چې دغه سره زه کنیکټ شم، خو دلته ایرر ورکوي، وایي چې دغه فایل نشته. نو د دې فایل د دې کنیکټیویټي د جوړولو په خاطر زه هغه فایل JDBC یا MySQL کنیکټر جاوا دلته اډ کوم. لومړی ملګرو، تاسو په دې ډکشنرۍ پیکیج کې دغه ریفرنس لایبرریز کسې چې نشته دلته، ولې هغه فایل دلته وجود نه لري. نو زه راځم د دې لپاره چې زه JDBC فایل دلته اډ کم. نو مختلف طریقې لري. لنډه طریقې ده د رایټ کلیک په همدې پیکیج باندې وکړئ، پراپرټیز ته راشئ. له هغې وروسته بلډ جاوا بلډ پات ته به راشئ، اډ ایکسټرنل جارز ته به راشئ او فایل به سلیکټ کړئ، اوکې به یې کوئ. له هغې نه وروسته اپلای او اوکې. نو ملګرو، دلته تاسو ولیدل چې ریفرنسډ لایبرریز پیدا شول. دلته هم شته او دلته هم. دې باندې کلیک وکړئ، فایل دغه دی ملګرو راغلو. نو اوس زه هم دغه فایل رن کوم. نو موږ ته به اوس په میسیج کې ولیکي کنیکټډ سکسیسفولي، کنیکټډ سکسیسفولي، ځکه چې هغه فایل موږ دلته اډ کړو. نو زه په رن باندې کلیک کوم. نو ملګرو، تاسو دغه دی ولیدل چې د ډکشنرۍ فایل سره زموږ کنیکټیویټي وشوه. البته د ډیټابیس سره زموږ کنیکټیویټي وشوه. همدغه لنډه طریقه تر بیا ښې چارې همدغه ویډیو وګورئ، طریقه ترې زده کړئ. د نورو ښایسته ویډیوګانو لپاره زموږ چینل تعقیب کړئ او سبسکرایب یې کړئ.